न थी जब तक अपने गुनाहों पे नजर रहे देखते औरों के ऐब हुनर, पड़ी जो अपने ऐबों पे नजर तो निगाह में कोई बुरा न रहा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआज़्ज़ज़ीन तुलबाए किरामो, दायो तस्वीर में जरूरी गलो यो मायद दे तरह कम तकसीम कर दो और ताते लगा रुपए दी پدې کې وارثانو کې چې پاتې دي هغه یوه لور ده بنته، یوه یې زوجه ده ښځه ده، یوه یې ام ده مور ده، او یو عم دی کاکا تره ورته وایي. نو تاسو ته موږ ویلي وو چې موږ هر یو مسله د 24 نه جوړو، د 24 نه جوړو، نو اول حصي ورکو دي وارثانو له به حصي ورکو، نو نصف چې کله لور وي نو یوه هغه اخلي. منګ په دلیل ذکر کړی دی د دې لپاره، نو د لور د لپاره درې حالات دي، بنات سل د لپاره درې حالات دي، دلته چې کوم حل دی هغه منګ ذکر کړی دی. و اما لبنات سل فاحوال ثلاث النصف للواحده، د بنات سل بیا چې د سل نه پیدا شوی د انسان خپل اولاد وي او دا جنې وي، نو د دې لپاره نصف دی په هغه وخت کې چې کله دا یو وي. باب نمبر رازو د لور مسله حل شو چې نصف په ورسېدو دلیل په منګه پیش کړو، دا د تاسو تخکاری. بیا رازو زوجی ته رازو، نو د زوجی د پاره دوه حالات دي، یو ربع ده یو سومن ده. نو دلته د چې رسیږي نو موږ ګورو چې موږ دلیل ذکر کړی دی اولاد سره له زوجات حالتانې د زوجاتو د پاره، نو زوجات ذکر کړي نه جمع راوړې ده، که دا زوجه یو وي او که دوه وي او که درې وي، تر څلورو پورې په اسلام کې جایز دي، نو دوی به شریکې وي په دې سومن کې. نو له زوجات حالتانې د زوجاتو د پاره دوه حالتونه دي، اسمن مال ولد او ولد الابن وان سفلم د سبر او پسیزه. د زوجاتو د پاره دوه حالتونه دي، یو ربع د بن سومن دی، نو دلته کم ذکر کیږي، دلته سومن ذکر کیږي. سومن الله موږ ورکړی دی او دلیل پہ موږ ذکر کوو. دریم نمبر رازو د مور، نو مور ام د پاره منګه دلیل ذکر کوو، ګورو چې د موږ څومره رسېدلې ده، موږ څومره ورکړې ده. نو دې وخت کې د ده چې کله د مړي اولاد وي، نو د ده بیا سدس ملاوېږي. لیل ام فاحوال ثلاث، د ام د پاره احوال ثلاث درې دي، اسدسو سدس شپږمه، سدس معنا شپږمه، مال ولد او ولد الابن هم د سور پسې لاندې برزا تر د نوسو کلوسو پورې. نو دې وخت کې د ام د پاره سدس ملاو شو، او عام چې دی کاکا چې دی نو دا عصب دی. دلیل پسې دی العصبة بنفسه اربعة اصناف، عصب بنفسه دا سلور قسمه دی، جزء المیت و اصله و جزء ابیه و جزء جده. عصبه بنفسه سلور قسمه دی، اول جزء المیت دا عصبه بنفسه وی لکه زامن، او هدایت ساتي چې عصبه بنفسه دا ټول مذکر وی دی کې مؤنث نه وی. ها دا خبره بیا ساتي ځان سره نوٹ کړئ، دا اولی کې عصبه بنفسه چې دی دا سلور قسمه چې کوم دی، جزء د میت، اصل د میت، جزء د ابیه دی، او جزء جده دی. نو دا مذکر دی یعنی ټول بسړی په وی. نو جزء المیت نه د مړی زامن وسی کړوسی لاندې بر لاندې پورې زبس. و اصله کی پلار شو د مړی، نیکه شو د مړی، او د سیمره او پسې ځنې کو نو پسې. و جزء ابیه نه مراد د پلار جزء چې شونو د درونه شو، د درونه د درونه خويند نه، د درونه د د حقیقی رونه وی او کالاتی وی، حقیقی او علاتی دوان رونه. احیا فرونه په دې کې نه دي شمارل، هغه اولاد الام کې راځي. نو هغه ځان له دوه مسلې دی، چې کله بیا موږ د هغې مسله حل کوو هغه به بیا انشاءالله تعالی موږ تاسو ته بیا ذکر کوو چې د اولاد الام مسلې به موږ حل کوو. نو جزء ابیه نه مراد د مړي رونه علاتی او حقیقي دوانه، او جزء جده نه مراد د نیکه جز د ده یعنی کاکاګانې، د مړي د نیکه جزو
د مړی د نکه جز او جدیه نه مراد د مړی د نکه جز یعنی تر کاکای. نو دی وخت چې موږ وکتل نو کاکای ورسره موجود دی هم. نو اوس راځو دا خو دلایل تاسو ته ذکر شو. اوس راځو موږ دوی باندې ترکه تقسیمو. نو کله چې نصف هم ورکړلو لور ته نو موږ نصف په دوو کې یو راځي. نو ایک بټه دو مساوی دی د بارہ بټه چوبیس سره. ځکه تاسو ته معلومات شوی دی چې موږ یو مسله سلیر شو نه جوړه. ایک بټه دو مساوی دی د بارہ بټه چوبیس سره. نو موږ چې بیا ترکه اته لکه روپۍ د نو ضربې ترکه چې کله موږ ورکړله نو څلور لکه روپۍ د نیم د یوې لور راووتلې. او دا خو تاسو ته په اسم چې ویو چې هلکه اته لکه په من نیمې کې نو څو راځي څلور لکه. خو چې کله بیا تاسو په کالکولیټر باندې حساب کړو څلور لکه روپۍ ترې راووتلې. زمونږ د درس انداز اسانه په دې دی چې په کالکولیټر باندې مې حساب کوئ په کاغذ باندې د تقسیم او د ضرب او د جمع ضرورت بس نه راځي. موبایل هم لاس کې دی بس دې نه فایده اخلي. بیا چې سومون ته رالو د زوجې ته رالو نو زوجه کې سومون ده ته میلاو شوې نو په اتو کې یوه سومون مانا اتو کې یو د سومون سومون هم نام عدد چې دی اته دی نو په اتو کې یو. نو دا چې اتو کې یو شو نو په سلیرې شو کې بس وینه. نو بیا په سلیرې شو کې دا درې راځي. نو ایک بټه آٹھ مساوي دی د تین بټه چوبیس سره. نو بیا چې دله دا ته اوس حصه ورکو نو څنګه به کوو نو ضربې ترکه به کوو اته لکه روپۍ. نو چې کله اته لکه روپۍ موږ ورکړل نو د ده یو لک روپۍ پکې د ښځې ورسېدلې. اوس راځو مور ته ام ته نو د ده پکې سدس ورسېدو. ایک بټه چې سدس مانا ایک بټه چې نو مساوي دی د چار بټه چوبیس سره. نو دا پاتو لکو کې چې کله دله ضرب ورکو نو مساوي یو لک او درې دیر زرا د ایک لاک تینتیس هزار تین سو تینتیس اشاریه تینتیس. دا یو لک درې دیر زرا درې سوه درې دیرش روپۍ د مور ورسېدي. پاتې اوس موږ چوبیسو کې موږ څو تقسیم کړې. اوس تاسو حساب وکړئ دولس هم ته لور ته ورکړې او درې مور ته چا ته ورکړو زوجې ته. نو دولس او درې پنځلس څلورې مور یې وړې نورلس پنځه ایسي پاتې شوې. نو پنځه دې وخت عصبه دا کار کوي چې کله زویل فروز خپلې حصے والې او که ترکه پاتې شي ده ته ملاویږي. خو که دا ترکه اوس نه وی پاتې بس دله به سمه نه وی پاتې دا به عصبه وی خو سبه پاتې نه وی. خو دیزي کې دا عصبه دی او دله پنځه پاتې شوې. نو پنځه به ټولې دالې. اوس که دیزي کې د ده نه د مړي ورور پاتې وی نو دا کاکا چې و دا به بیا څه وی دا به بیا محروم شوی وی دا به ساقط به وی. یا که چېرې د مړي زوی وی نو بیا به هم دله څه نه ملاوېدلې. نو هو دلته اوس د مړي زوی هم نشته او پلار هم نشته. رې که پلار یې د مړي وی بیا به هم دې کاکا له څه نه ملاوې دی. نو عام تا کاکا ته اوس دی وکړي پنج ملاوېږي. نو پنج بټه چوبیس ضربې آٹھ لاک. نو چې کله موږ پنج بټه چوبیس ضربې آٹھ لاک وکړو نو ایک لاک چھیاسٹھ ہزار چھ سو چھیاسٹھ دا ته دوه رسېدلې. یو لک شپږ شپېته زره شپږ سوه شپږ شپېته دا ټوټل موږ تقسیم کړلې. نو اته لکه روپۍ وي او اته لکه روپو کې څلور لکه روپۍ لور واغستې. نو دا تاسو اوس کالکولیټر پسې راوالی او دا جمع کوي چې دنه واپس اته لکه جوړي که نه کېږي. کله چې جوړېدلې نو پوه شه چې ترکه صحیح تقسیم شوې ده. خو که کله نه کېږي نو پوه شه چې ترکه کې تاسو نه کوم ځای کې غلطي شوې ده. نو څلور لکه روپۍ چې لور واغستلې یو لک روپۍ ښځې واغستې دا ورسره جمع کوي. دا پنځه لکه شولې. راځئ یو لک او درې دېر زره درې سوه درې دېرش دا یې مور واغستلې او دغه شانته کې ایک لک چھیاسٹھ هزار دا یو لک شپږ شپېته زره شپږ سوه شپږ شپېته دا عام کاکا ته پاتې شوې. نو کله چې تاسو داسې وکړئ نو تاسو ته واپس ترکه اته لکه روپۍ برابرېږي. خدای ساتئ د کالکولیټر دا حساب دی. نو دې وخت کې چې تاسو کله دا راجمع کوئ نو دا ست لاک ننانوے هزار نو سو ننانوے راځي. نو تاسو په دې کې ویو چې کله دا د ننانوے کله چې د پچانوے نه واوړي لکه ست لاک ننانوے هزار نو سو ننانوے دا نو سو نه وروسته چې کوم ننانوے دی دا چې د پچانوے نه واوړي نو دا پوره حسابېږي. نو دې وخت کې ترکه موږ سره څه شوله نو دا پورا موږ دا اته لکه روپۍ وي دا تقسیم کړې. موږ د دې پرتاله وکړو
نو بالکل ترکه صحیح تقسیم شوی دا او وس نقصان پکې نه دی رسیدلې، هر چا د خپل خپل حصہ ورسیدله. نو کوشش کوئ درس یادوئ، دا ځان سره لیکئ، دا به تاسو لپاره رشته پیدا کوي، او دا درسونه چې اورئ دا شریکوئ نور مسلمانانو ته هم، چې دې ته دې فائده رسیږي، استفاده ټول پوه ته دې رسیږي. زموږ مقصد هم دا دی چې یاره دا میراث سراجي دومره آسان کړو چې هر یو طالب العلم په دې باندې پوه شي. او بس الله پاک دې تاسو ته او موږ له د دې نورم الله رب العزت دا اسانتیا معاملو کړو، او الله رب العزت دې موږ دا درس قبول کړو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.